وایي زه چې د هر وخت یادومه ګلې دا مې باور دی ته به ما یادوې او چې په نکریزو سره کوي لاسونه خپل لیونی به خامخا یادوي ښاغلي انجینیر فرید صافي صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل شعرونه موږ سره مخکې له دې نه چې زه خپل شعر تاسو ته ډالۍ کړم اول خو بد جرأت چې زه وکړم د شاعرانو مخکې د شعر او پر حالت نن ډېره ښه غونډه ده ډېر ښه یاد دی او د هغه چا په یاد چې هغه داسې درې کلمات سړی باید هېر نه کړي چې قومي وحدت قومي وحدت او ملي وحدت ولې دغه د درې واړو په تفسیر سره افضل خان لالا ډېر ښه شعار دغه کړی په اوسنۍ زمانه کې چې قومي وحدت هر هغه څوک چې په دغه زموږ او ستاسو په دغه جغرافیایي محیط کې اوسېږي هغه دې قوم پورې ارتباط لري دې قوم پورې تړلی دی د دې قوم وحدت دا ولې موږ ته ضروري دی مخکې له دې نه چې موږ د ملي وحدت خبرې وکړو موږ د قومي وحدت خبرې وکړو هغه ټول افغانان چې په دغه محیط کې اوسېږي که کوز دی که بار دی د امور سیند نیولې تر راټکه په دغه قومونه چې په دغه یا دغه ملتونه چې په دغه ساحه کې اوسېږي د دې ملت او د دې قومونو جمع ته قومي وحدت بلل کېږي او دا ډېر ښکلی شعار دی چې دې درکړی دی د دې شعار په نظر کې نیولو سره افضل خان لالا ته ښه ژوند هغه ته ښه صحت اوږد عمر او د دې په شان د یو څو نورو د ښه شعار لرونکو مشرانو د پیدایښت په هیله باندې یو دوه بیتیزه غونډه دا زما نه ده دا یو ډېر دغه شاعر ویلی ده میراوس ویلی ده وایي چې نوکر خیر که د افسر کره اوسېږي افسر نه چې د نوکر سره اوسېږي ښځه ډېره د خوږه خو دومره نه ده چې سړی پسې د زخر کره اوسېږي شعر چې عنوان یې دی توبه که توبه مې توبه نشي نو توبونه مې توبه ده که توبه مې توبه نشي نو توبونه مې توبه ده اشنا ستا څېره بدله ستا لیدونه مې توبه ده کول به دې لفظونه اورېدې مې ستا خبرې کول به دې لفظونه اورېدې مې ستا خبرې وعدې دې ډېرې وکړې ستا وعدونه مې توبه ده خمار به دې کاتو ما ویل دغه مې د مینه خمار به دې کاتو ما ویل دغه مې د مینه خطا دې کړم په مینه ستا کتونه مې توبه ده ورګډ دې په دریاب کړم په چپو د محبت کې ورګډ دې په دریاب کړم په چپو د محبت کې کښتۍ مې طوفاني شوه دې چپونه مې توبه ده سوري وري ګوګل ته مې طبیب کېدلې سوري وري ګوګل ته مې طبیب کېدلې زخمونه دې ناستر کړل ستا نسخونه مې توبه ده د هر پر هر زړګي ته مې په چغو ژاړم د هر پر هر زړګي ته مې په چغو ژاړم ستا هسې سترګې سرې دي سترګو سرونه مې توبه ده کوډله د ژوندون مې جوړه کړې وه په مینه کوډله د ژوندون مې جوړه کړې وه په مینه تا ورانه کړه ارزانه ستا پلوونه مې توبه ده ریښې لمن کې مې د اوښکې جمع کړي ریښې لمن کې مې د اوښکې جمع کړي دروړمه یې درشل ته ستا قصرونه مې توبه ده کاسه د صبر لاړه په پښتو ویلو ډکه کاسه د صبر لاړه په پښتو ویلو ډکه لاله یې بې پته ستا پښتونه مې توبه ده اخر به زما لاس ستا د ګریوان د څوکو رسي اخر به زما لاس ستا د ګریوان د څوکو رسي صافي شمله پرېوتې ستا شملونه مې توبه ده